نن به موږ ګورو چې matrices څه شیز دي او د هغې چند فیچره څه دي. مخکې چې دی میټرکس څه شی دی؟ میټرکس چې دی که نه هغه یو طریقې سره نمبر ارینج کولو طریقه ده، ورته داسې ویلی شي. نو دراصل دا نمبر موږ ارینج کوو په ریکټینګولر فارم کې، داسې فارم کې، اور دې ته چې دی که نه تاسو میټریسز وایي. دا دنده چې کوم نمبرې دي دې ته موږ وایو ریل نمبرز. ریل نمبرز تاسو ته پته ده چې نیګیټیو انفینټي نه والا او پازیټیو انفینټي دي، اور هر قسم فرکشن او یو قسم نمبر په دې کې راتلی شي. په دې کې تاسو دا ایلیمنټس تاسو ورته ویلی شي. اور د میټرکس چې دی موږ به خبره کوو چې هر یو میټرکس چې دی پیژندل کېږي هغه د دوو شیزونو، د هغې روز او د هغې کالمز نه. تاسو چې کله ګف لاس نښې لاس ته ځئ او دا شمارئ نو دا به چې دی که نه زموږ روز شي، دا به روز 1 شي او دا به روز 2 شي، او چې کله داسې راشي دا به کالم 1 شي او دا به کالم 2 شي. ټیک شو؟ اوس چې دی هر یو میټرکس موږ چې دی هغه یو نمبر سره، یو پیر اف نمبر سره پیژندلی کوي. نو زه که دا اوس جوړ کړم 1 2 3، نو د دې چې دی که نه تاسو ګورئ 3 روز دي، تاسو 3 ولیکم، دې ته وایي order of matrix. او دا چې دی که نه یو کالم دی، نو دلته به زه ولیکم یو. اوس زه یو بل جوړوم، صحیح شو؟ هغه دی 1 2 مې غلط کو 2 3 4 5 او 6. صحیح شو؟ تاسو د دې order matrix راوښکئ شئ. ویل ګورو یې دا چې دی 1 2 3، دا چې دی رو 1 رو 2 اور رو 3 دی، صحیح شو؟ اور کالم 1 اور کالم 2 شو. دا کالم 1 اور دا کالم 2 شو. د دې چې کوم order دی هغه دی 3/2. صحیح شو؟ نو دا چې دی هر میټرکس order چې دی موږ داسې راخوی شو by number of rows and columns. اوس دا روز اور کالمز موږ استعمالوي شو یا order of matrix استعمالوي شو او د دې موازنه کوي شو د بل میټرکس سره. د یو میټرکس چې دی د بل میټرکس سره موږ موازنه کوي شو. نو لیټ سپوز اور همان خبر یاد شو چې هر یو میټرکس چې دی هغه کیپیټل لیټر نه تاسو ډونیټ کوئ. نو چې ما سره اوس دا میټرکس دی اور ریل نمبرز دی او زه وایم چې دا میټرکس چې دی د بل پاره کې لیټ سپوز دا چینج کړم او دې ته جوړ کړم A هسې بیا کړه. اور دا چې دی که نه زه دې ته چې 1 + B और 2 + C 4/4 मु और दलता छिते के नाम 6 + D बेगु. सही शो? دا دوه میټریسز ما کو دا چې کله موږ ګورو چې دا دوه یو هومره دي، صحیح شو؟ ایکواللی د هغې څه شرط نه او اول شرط دا دی چې د دې دواړو order سیم پکار دی. اول شرط کو برابر نشي نو موږ مخې ته نشو تللی. د دې order څه دی؟ د دې order دی 2/2. د دې order څه دی؟ 2/2. نو اول شرط خو میلاو شو. دویم شرط څه دی؟ دویم شرط دا دی چې هر یو کورسپونډینګ چې کوم ویلیو ده هغه برابر پکار ده. څه مطلب زما شو چې د فرست رو فرست کالم ویلیو چې ده د دې په برابر کې نو دا به چې دی که نه یس به شي. مطلب یې چې دا اول کنډیشن به برابر شي، صرف یو نه ټول پکار دی. نو د دې مطلب شو چې 2 چې دی که نه برابر پکار دی 1 + B. 3 چې دی که نه برابر پکار دی چې 2 + C. 4 به برابر کې دی، صحیح شو؟ دا یو او دا یو، صحیح شو؟ همیشه موږ ته یاد دي. اور A چې دی که نه موږ له به پکار دی 6 + D. چې کله دا ټول شرایط ټول ایلیمنټس یو بل کورسپونډینګ ایلیمنټس چې دی
बल्ब एलिमेंट्स पर बराबर छी दे मतलब दाशो छे मैट्रिक्स ए बराबर दे मैट्रिक्स बी बराबर दे मिकदार केम बराबर दे और ऑर्डर केम बराबर दे द्वाण छे देखा दस हुआ है यो शांति